ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده كتاب رحيق الأزهار ده شرح بسلسلة كي نندى الله بتوفيق سر لسم درس ده فآخرني درس كي من خبر شروع كده و داغ فصل يا داغ باب باركي الذين تستجابوا دعواتهم هاغا كسان چه داغوي دعاگاني خي قبليگي هاغا كسانو كي منغا و كسان ذكر كده يو مظلوم دوهم مسافر دريم د پلار دعا د بچو د پاره سلورم د غازي دعا پنځم د حج او عمره کون کی انسان دعا خه قبلی شپغم د نیکمل اولاد دعا د مور پلار د پاره وم او اخرنی ذکر شه او په اخرنی درس کې په خوشحالی کې د دعا غختون کې دعا په وخت د مصیبت کې خه قبلی دا وکسان مونږ ذکر کړیو او مؤلف د دې نه زیات راوړی دی. اتم انسان یې ذکر کړی دی وایي د روجدار دعا ښه قبلیږي. روجدار یعنی کم انسان چې د روجې په خوله یې د ده دعا ښه قبلیږي. دلیل یې راوړی دی د ابو هریره رضی الله عنه روایت دی چې دا امام بیهقي راوړی دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاث دعوات لا ترد دری قسم خلق دعاگانی دی چاگا نرد کیگی. دعوت الوالد دا پلار دعا دا نوابس کی، و دعوت الصائم دا روجدار دعا دی دا پارا دلیل روڑے، و دعوت المسافر او دا مسافر دعا دا مسابر خبره کسو مخی شیو او دا پلار خبره مخی شیو دلتا بکی اضافه شو دا آغا انسان چی آغا روجدار دی. دا روجدار یا روجتی انسان دعا رب العالمین نرد کئی. وجه دا غیصه دا وجه دا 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 اللہ دا پارا زن دا خوراک و سخاک نبندول او ده شهوات و نزاد بندول گناون و نزان بندول ده سحر نه ده ماخام پوری ده حلال سنه او گناون و هر وقت زان بندول خود ده وقت بیا دیر تاکید ده ده گران کارت او ده دی تپوس ده آغا چانه او که چی سوک دا روجی نیسی نفلی اگر که اللہ گتا سنکڑی بدی جاگو و سرادت شوی اللہ ولی توفیق ورکڑی او اللہ چی چالا توفیق ورکی دی عبادت دیو عظیم عبادت چی دا روجی زکر حدیث کی در ازی چی اللہ سبحانه وتعالی حدیث قدسی دی اللہ وی چی زد نیکی با بدلکی لس چند ورکوم دا لسو نمزیات ورکوم وسو چندو تیو رسی دا غی نمزیات کی الا الصوم سوائی دا روجینا فا انہو لی دا دی انسان زمان دا پارنی ولی دا غی اجر دا توینا خیما. اس کم مہربان رب چی پا دی معمولی نیکیانو بانی دمر اجر ورکینو کم اجری چیزان سر ساتر دا غب سمر دیگری دا روجی دا اجر اللہ راس ساتر دا وجہ دادا چی دا عبادت دا روجی دا دیم یو راز دا بنده و دا اللہ پا منس کی دا دی پتا منگتا نلگی کسوک منگتا ہوئی چی زمان روجی دا ہوئی نا منگتا سب پتا لگی او کسوک ہوئی روجی میں نا دا ہوئی منگتا سب پتا لگی دا یو راز دے دا بنده و دا اللہ پا منس کی بس اللہ تا پتا او دے بنده تا بیا پتا دا نو دغشان اللہ دے دی اجر اغم پت ساتلے دے اغم یو راز دے نو چی دمرا
لوی عبادت یو سڑے کئی دا اللہ دا طرف نبیہ مہربانی پا غدا دا چرد دعا نہ واپس کی کم دعا چی مو گوڑی اللہ علا قبلی او بدبختی دا دیرو پختنو غدا دا خصوصا زمان دا پختنو چاگوی دا دیرو جینا یعنی نفلی روجہ خود آگوی پا ترتیب کشتینا دا غو تی سیڑ تکا نفلی روجہ خود دیر لک خلق نیسی پختنو کی نو دغه خو ته وباس پراته دغه یوې میاشتې ته دي که هغه راله یو راله و که په ژوند کې بیا نه هوجو نشتې دغه یوه میاشت چې راشي دا به م په ډېرو باندې بوجي او بس دغه ګړۍ ته به ګوري او تاریخ ته به ګوري او کلینډر ته به ګوري او دومره لاړې او دومره پاتې دی او ورځې اوږدې دي او شپې لنډې دي او د شپې اوږدې دي او ورځې دا قیسې به د ټولې ښکارې ګور دا مزم نه کوي دره ته یو فایده ذکر کوم د عبادت او مشقتونه ذکر کول وخت په وخت بې سببه د نامناسب کار دی حالانکه د عبادت ګورې زموږ د خپل ځان سره ښه دي یعنې د الله سره م ښه نه دي خو چې کله د انسانانو کې څوک چا سره ښه وکړي ته اوس راولږې ما سره سمنډه ووایه بیا مې پیتي کې ایو زلالم و ایو سمبس رشو آقا جو دیر پا مشکل و آقا استاد پارا و جو بیا منگا و جو بیا خون نکی دا خبری دا خود تا ما سر احسان کرده خود دا عبادت خو استا پا خپل زن بنده احسان ده دا خود دا اللہ سر سخی خونی دی کردی میکاو میکاو کنم اللہ تا استاد رو جو سزورت تی چیر پلانے با دا سار نما خواب پوری سنو خوری و بس دیتا جو دا اللہ زورت تا دا اللہ خزانی پی دیری گی نا اس دا اللہ دا رضا دا پار یو عبادت چو کسی پر وجن ہر عبادت دا دی دا مشقتون بی ہم ذکر کوئی پا مجالسو کی یو کچر تا زورت را گیا یو خبر کی فائدہ دا جدا مسئلہ دا اور دا مسلمان شان ندی حجو یار بس منگ رو جنی ولی و بس یو رش دیر اگدو یو آخرے کی بس دیر خراب شو یو او جو ماوی ہے جو بس ہوئی میں نہیں سوا بس ماں خام پوری مراخ کاؤ دا یو اگر پلانے را گے پیسی وقت قرد جو ماں سرنے ہوئی دا بلنے میرا واقستا جو ماں چی والا ہاں دشپیر پاسی رن پا پندو بندی میں دلو مو بیا ماوی چیزا خیر دے تاجود بہو کم اوزا اللہ تا بہو درے گم دا مزانہ کی کدا اللہ دا پار دی کڑی نو اللہ تا دا ہر مشقت پتا دا تا چی کم تکلیفون تیر کڑی دی و دی عبادت کی اگر عرش والا تا پتا دا کتا دا غدا پارا کردی او کدی انسانانو تا دا خود پارا دی کردی نو بیا خو عجر پیتنی ملاوی گلتا گنانگاری زکر چریاکاری دی کردی دا و بیا بینوا لگیا اوس زکر ایتا کردم دا مخلوق دا پارا دا دا باز نیکان خلق بوینی چرت دا باز سونکی دانی چی دل عبادت کی دتا سمشاقت ندی ملاو شیخو مناسب بھی نکنی کچر تا اس لکے انہیں کامل سڑے دے دیندار دا اللہ بند دا اللہ بد دین کی مال بلگا او تا تی خبر شو اور خود تا خبر اینا کتا تی خبرم شو او تا و تاوی جی رب لانی امون خبر شو اللہ دے عجر در کی او دا خو در خکار دے کڑے دے با دا خبر دا سی تاو را تاو مختصر کی او بس اس مسکے بشی او واقع بس دا اللہ مالو جو اللہ واقع است اللہ لمور کو خبر ختم کر گورا دا انو جاگا جو ما راوڑے و جو ما عزوز و پا مخور کوم و جو زما دغه عدد تے و منگلی گو حرمیا شو منگی ورکو حرمیا شو ستا بس سا عملی ہو سا عبادات بدی ملائک دا اللہ غلوی مخلوق چی اگر پیدا شیوی دا اللہ دا بندگی دا پار دا اگوی شہوتو ننیشتی اگوی دا گناہون نپاک تی گناہون نکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قیامت پر روز با دا ملائکم اللہ تاوی چی ما عبدناک حق عبادتک منگستادی سی عبادت ونکو لگا سنگ چی بکارو او تٹک خطا چرتو کیاو اگر بیا دس یاد کی چی سوڑی سوڑی کی تاغ عبادت خبرمی دا کولا چی پا پختنو کی اکثر دا میاش دا روجی دا پیسی چی بود چی پی او دا مشقتون و تکلیپون با بیانی بس و اچر تا مشقت و تکلیب خود دی ریال و دی ڈالر دی پیدا کولون بینو کنا ناغدتا
عاجله فايده بك افكاري دنيوينو دغه مشقت ولما زور كي والسهر بطورة تيارة باسي ده دي گران كار دي خودت مخامخ يو مختصر نيجدي فايده كاري نو ده ده فايده ده پار ده خبل اغا سكون اغا قرباني کو ده شان ديندار انساني ده ده الله درزا ده پار و ده آخرت ده فايده ده پار ورسر دنیاوی فوائد پا کم دي ده اغا ده پار ده ده دنیا اغا راحتونه او مال او بچی او وینه او هر څه د الله لپاره قربان نو روجو سره زموږ خلک نه دی عادت ښه میاشت رمضان راله بیا اکثر خلک به کیسه کوي اوس دلته داري چې د روژتي انسان دعا نه رد کیږي دا قبلیږي خو چې وایي خو غواړي کوي اهو سحر منزل دومره پېشمنه کړې دي چې سحر منزل بعد بیا وي چکر له وځو چې چکر وي بیا راشي وده شي او بس په کیاګه دي چې ماښام ته نږدې را پاسي نو دې دعا غواړي کم ټیم ټیم خو غواړي دې دعا کم ټیم غواړي نو دغه موقع شوه فرضي او که نفلي چې کله دې مروجه ونیوه نو دا موقع مه ضایع کوه دې ټیم کې ستا هر دعا رب العالمین قبلی نهم انسان دی وی د بیمار دعا په وخت د بیماری کې ښه قبلیږي د بیمار دعا په وخت د بیماری کې ښه قبلیږي دې لپاره یو دلیل راوړی خو دا دلیل داسې باریک غونته کې دی یعنی سوچ به کوي کنه دا مسله چې راوځي دې دلیل کې داسې ښکاره نشته چې د بیمار دعا د بیماری په وخت کې ښه قبلیږي خو یو خبره به کې پرته چې هغې نه دا معلومیږي ده حدیث امام مسلم راوړی دی ابو هريره رضی الله عنه وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده ان الله عز وجل یقول یوم القیامه الله به دا خبره کوي د قیامت په ورځ الله خبرې هم کوي کله چې وغواړي څنګه چې وغواړي او څنګه چې دغه د شان سره ښایي دا قیامت پورز با اللہ دا خبر کی یبن آدم اے دا آدم بچیا دا حدیث حدیث قدسی دے فائدی دا پارا سی پیغمبر وی اللہ با دا قیامت پورز وی دا حدیث قدسی شو ہاں ولی اخوی پیغمبر خوی خبر ورکی چا اللہ با دا قیامت پورز دا خبر کی حدیث پہنے دیوئی لیچہ اللہ وبارک اللہ وفیق حدیث قدسی نہیں دی حدیث قدسی دی سی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ وی اللہ خبر ورکی دلتا خوئی و اللہ با دا قیامت پورز دا خبر رکی دا خود پیغمبر خبر رکی اللہ با دا قیامت پورز دا وی دا حدیث قدسی خونے دے گن اللہ با دا قیامت پورز دا خبر رکی گورا یبن آدم اید آدم بچیا مرضت فلم تعودني زبي مارشي وما تزما تبوس لني وراغلي الله بدي انسان توي تي زبي مارشي وما تزما تبوس لني وراغلي اغبوتي يا ربي كيف اعودك وانت رب العالمين اغبوتي يا زما ربا نو زب استخوال تبوس لسنغ راغلي تغ رب العالمين بتا بمارين رازي اللہ بوتی اما علمت ان عبدی فلانا مرض فلم تعودہ ولی تا دبتا نو چی زماغ پلانے بندے بیمار ہوتے خوالا نہیں ورہا لے لگو دیر سخت زورنا ہے تا تاوی پتا ولی نو چی زماغ پلانے بندے بیمار ہوتے خوالا نہیں ورہا لے نن سبا دا دنیا چی سمر پرا خشوی دا خلق دیو بلنا لری شوی دی دا باز کسی شروع کیا رب پخانی با دا و پخانی با دا انو پخانی خود دا اوزا که چلا کوئی سر مال مال اگر نو دنیا چی دی کلم منس تراوات چاولا دا یارانو پا منس کی دا رشتو پا منس کی دا دل زلی کل در کوم دا هر سلی تباو برباد تی حکماو تا دا دنیا دیسی سیر تاو ساتونو منگ بخراب نکی
کله چې دنیا د دوستانو منستره واچوله او د مور پلار او د بچو سره او د رونو سره د خپلوانو سره د بدی لازم خراب پی بری کی شک نشتی اوس د مالونم ډیر شوی دی او حالانکه ګوره عقل دا وی چې پوخا غریبی وا بیا هم خلکو د یو بل سره منډې وهلې پکار دی چې اوس ښه ډېرې والې ولې نعمتونه ډېر شو لکه پوخا به مشران د یو کلي نه روان شو او سویم کلي ته به تپوسه لاړو هغه پلانۍ بیمار دی اولته بیا شپې کولې واپس به راتلی هم نه شو زر اوس د واټساپ په یو میسیج باندې هم ته تپوس کولی شي ته ټیلیفون یو بټن وا ته تپوس کولی شي بلکه ته ویډیو کې دغه کس کتیم شي یعنی دومره هر څه ډېر شو دا هو عقل دا وایي چې پکار دی چې اوس خو مینه محبت ډېر وی خو نه سبحان الله د ټیکنالوژي د دنیا راغونډه کړه یعنی دنیا یې موږ ته څه کړه رانږدې کړه امریکا کې یو سړی ناسته موږ ته خبرې دنیا یعنی ډېره لنډه شوه پاکستان کې څه کېږي موږ ته بیسو سیکنډ کې خبر شو خو موږ یې د یو بل نه جدا کړو یعنی دنیا راته رانږدې کړه او موږ یې د یو بل نه څه کړو هغه لرې کړو رور به د رور بیماري او هغه تپوس نه کوي یره اکثر په زړه کې دی که اوس ورشمه ووایي چې یو زر روپۍ په کار دي ځکه چې ډاکټر خواله زم دوایانې نشتي نو ته به حیران شي په فیسبوکونو باندې په یوټیوب باندې او په نیټ باندې چې کله ته وینې چې څوک اعلان کوي چې یاره پلانۍ بیمار دی که دله څوک څه ورکولی شي دا ګوره د افسوس مقام دی دا ډېر د افسوس مقام دی ولې د ده کلیوال د ده نه خبر نه دی داسې بیمار دی ولې د ده د یاران دوستان د خپلوان خبر نه دي ضرورت چې چاندې ته راغی په نیټ باندې نو پوه شي چې موت ختم شوي چاندې ته چې ضرورت په نیټ باندې راغی نو موت یو ختم څه پاتې دي موږ زما ګاونډي بیمار دی د هغه دپاره اعلان د چاندې هغه په نیټ باندې کېږي او زه خواله نه ورځم زما د خبرې غلطي جو راته وایي چې غلطي دي ستا خبرې دا اعلانونه خو په دې کېږي ځکه چې څوک خواله نه راځي که نه څوک نشتي اوس یو بیمار د اکثر په دې غټه بیماری کې الله دې زموږ ټول ساتي غټه بیماری دې څه نادره نه راځي که نه هر سړي باندې غټه بیماری راځي هر کور کې یو غټ بیمار پروت وي لکه ته اوس خپل کلی ذهن کې راوله یو څو د شمار کسان به وي چې به وبه غټه بیماري که نه او د عامې بیماري نه وي دا خو ژي راځي چېرېږي ها بیا سوچ وکړه ستا په دې کلي کې د کونډې او یتیمانان څو دي دا به ډېر لږ تا ته میلاو شي په نسبت د روغو خلکو په نسبت د هغه ښځو چې هغوی خاوندان شتي یا هغه ماشومانان چې د هغوی مور پلار شتي دغه ډېر لږ دي اوس موږ د ټول کلي د ماشومانان چې را جمع کړي د دوی د پلارانو سره نو په زرګو ته قیصه رسي زه د کلي خبره کوم د ښار نه کوم ښار کې خو بیا ډېره بده ده زموږ په کلي کې د زرګو ماشومانان دوی خوراک کوي د دوی جوړه جامه دوی ته میلاویږي او دا یو څو د شمار دوی ته نه میلاویږي دا زموږ دپاره شرم خبره نه چې د دوی دپاره د اپیل کېږي چې د بهر نه دي پیسې راشي زموږ کلي کې یو سړی غریب به مثال کې ګرځي قرضدار دی روزانه کور ته خلک ولاړ وي سړی غریب دی څه نشتي څه چللی اخر دې کلیوالو نه چې هر یو ده ووایي چې په 1500 روپۍ په 1000 روپۍ هېڅ هم نه ځي د چا راشي را پیسې را جمع کړي د دې مسلمان ورور دا قرضې ختمې کړي دا غریب جوړې ټول لنډ تنګ شوی دی اپیلونو ته به ضرورت وو هېڅ ضرورت به ضرورت هله را پېښ شو چې کله موږ صرف قیسو ته پاتې شو موږ باتوران یو د څه دپاره قیصه کور کې مو جیرو خام ولګوله او دویم چت پې ولګېده او غټه دیره او غټه کې د ځان سره دا روخام او دیره په جیب کې زه بېسه وکړه نره خبره وکړه چې ما مسلمانانو ته فایده رسولې ده ما امت ته فایده رسولې ده ما قام قبیلې ته فایده رسولې ده ستا په دیره زه څه کوم ستا په روخامو زه څه کوم
ستا کور دو چته نه پینزه چته ده پینزه چته اخلا کوئی وی یو گلاس اوبو که غوپو وزان دوب که او خواه که دی یتیم پروت تا اگه تا پوسنه که اتای ما کور پینزه چته جوڑ کلی تب اللہ لسه جواب برکه چه اللہ دنه تا پوسنه ستا اندیوال غریب پکٹ که پروت تی ازویلی که ایتی خاوری دی یری ننور دی چی دی بای سوریال وواری کداسی حالات زد زد آبا کداسی حالات رالو او زد دینمو وطم چی و مسلمان رو خوال ورشم او سلوال ورکم او مال لاسرنی خوب خبر و سرم رستو کم مند و سروم نوی پا آقا ورز زماد پار دزمکی دی شان دزمکی خیلتا گوارد و رب الكعب چی دزمکی خیلتا زماد پار گوارد چیزی و سلیس دمر نیشم کوله دم رست یوازی مال تا خوب نوی دم دا بخیلان لمنده ایریگی هر سکه و تسخ که ایری پیسی بلیکی تردی چی دا بوخل دوم را ناشنه شده بزاینیم نلگی لکه بخپل بیماری بخپل بده لگی اتو توی لکه اوس پا اوس خو بخپل بیماری لارشا دا را براوی داخل کی گی دا بخپل برا بریگی کی لگه لیلتا زمان ملگری شتی دی شتورونو که کل را تا قیسهو کی نو اکثر با که دا قیسه خورا تا کڑی ده چی دلتا باز رایشی او دا حالاتو نه معلومی که چی دا بانی دا زرع اٹه اکرا روان دی نو منگو تو جسپتال ترسه قیسه دی سخته ده زان رسوا ویلی دلستنو ها دا بیا بخفل او رکشی او چی پا زانی دوم را نلگی دی ببل لگی دی ببل کم نلگی بلکه دی درجی تا بخیلات رسیدلی دی باز کتی پا بل لگی تا تا مغوصه دی یعنی دیکھو نہیں لگی دیکھو بزانوں میں لگی خود تے اولی لگی دے بدی ہم خبہ دے تے اولی لگی خبر ہمیں دی پوری رواغستا چی قیامت پر روز اللہ تاتا دوئی چی پلانی زماغ پلانی بندہ بیمار پکٹ کے پکور کے پروتو تے خوالا ورگلے غریب و مرست چانک کولا دوائنی و سرنے دوائنی و سرنیوی تیتا پوس نکو ما تا اس تا قیسه کھڑے اوزی ورز پاکستان کی یو مجلس کی یو کس سر ملاو شم خب دیندار سڑے دیر تقوادار خبری اتری شوی دا حالاتو بس بیسی جدا زبوتم دا دیندار خلق دا تقوادار چی بیا چی دا خپلی زد خیل ساتی چا تا ویم نی خیر بیا خبرات ترنوی چی کور که ما شوما لور می دا و دیر سخت بیمار دا نومای چر تا اسپتال تیو اسپتال تیو بولیو دا چیت را سر دو بطون پروت تی دوائی نگو پیسی دوائی نشتی دا اس منگ یعنی منگ دیتا بیا پا انتظار کیو چلا سڑے برای شما تا با دیسیو کی لانی مالی بلا سلو پی راک نزبت لائی ویڈیو ام کون بیا سو بلا تری کم راو تی راک لائی ویڈیو بکی گی پا لائی ویڈیو کو بیا زدن لسریال ورکو ما بیا با خلق زنداباد مرداباد وی بیا با مشہور شی جی پلانے سوک دے اس دا سڑے چی بچے بیمار دے دو ابتون کور که پروت ته او علاجی نکی گی ولی تالا اللہ اقل نه در کڑا جسی چل لی چی دو ابتون ما شون بیمار ده ولی پلار بینه ده مهین مهین ده زن بیوجین مور بینه ده مهینه زن بیوجین علاجی ولی نکی گی پیسی نشتی ولی موتانه بویو نوزانو بزور ننگار کڑا تا ده منگلار که جدا کجی پلانیه تا زمان روری ده سی چل لی مسلا یارا بس آن داوار اسی بینورو تو زورتم نیشتی تی پورا انٹرویو آئی ری داوار پٹی ستاو دا اللہ پا منز کی راز دو دقا بندو تی خبرش داری چی بیئی بدقا کی ورکی بیس بوک کی اس دا یارا راوتی سلوی یا اللہ او دا چارا قرزو دی سکتا جیسی بلو دی بیس بوک کی لکری جنی با قرزو ورکڑی دا اس دا یارا دا دلی جار شیپ ہوا دا اس پر انٹرنیٹ کی دے نو اللہ ازم پا حال راحا ہوگی کہ نور سنیشی کولے لازم نہیں چی مالی مرستکی دے مسلمان خوالا ورشا و سلوالا ورکا تو آگاہنی ورتوکا خوشحالے کا
اسپتال ته تلو کې منډ وسره منډه ووهه د منډې وهلو ډېرې طریقې دي خو چې څوک یې کوي او دا درته وویم انشاءالله په تاسو مې امید دا دی یعنې ګمان به کوم چې تاسو به دا تجربه کړي چې په کومه ورځ دې غریب سره مرسته وکړه اگر که هغه یوریالي په کومه ورځ د بیمار خواله ورلي او په کومه ورځ د یو عجز انسان ته دې ټلیفون وکړو د هغه سره دې خبرې ترې وکړو هغه دې خوشحاله کړو ورب الکعبه ته چې اوده کېږي سم خوشحاله به اوده کېږي زړه به دې خوشحاله زړه به دې باغ باغ وي چې سبحان الله دې کې یو ژوند پروت دی خو د هغه چاته معلومېږي چې څوک په دې کې ورننوتی و چې زه ستا دړ نه محسوس وم زه به تا سره مرسته څه وکړم ته زما دړ نه محسوس یې ته به ما سره مرسته وکړې چې زه تا وینم او په تا سخته یې او زه ورسره داسې دا مخ داسې وران کړم او چې غلی شم لږ سات له نو پوه شي چې زه ستا په دړ باندې دردېږم ځکه داسې خپه شو او چې کله زه ستا په دړ باندې زه څه نه کوم نو زه به تا سره مرسته څه وکړم بیا خلک نن سبا خلک وایي دا په هر چا راځي نو په دې هر چا کې خو ته مې بیا به تا به راتلی شي الله به دې بنده ته څه وایي وایي زما پلانې بنده بیمارو ته خو یې خواله نه یې ورغلی اوس خبره دا ده ښه اما علمت انك لو عدته لوجدتني عنده آیا تا ته پته نشتی که چرې ته د هغه تپوس که تا د هغه تپوس کړی وی نو خامخا تا به زه د هغه سره موندلی وی که ته د بیمار خواله ورغلی وی زه به دې هلته موندلی وی د حدیث نه علماو دا فایده راویستې ده او مؤلف دلته د شیخ ابن عثیمین رحمه الله قول ذکر کړی هم دی شیخ ابن عثیمین وایي وإذا جملة لوجدتني عنده زبد إذا قصر مندلوي دلالت كي تدا مريض الله تنجدي دي سن نجدي دي الله زبد تالت مندلوي أو دا دي وجنا علماء الكرام فرمائي تي يقينا دا مريض دعاء خقبل دون كي كلا تي چاتا دعاء كي يا چاتا خيري كي ولي خقبل دون كي الله تنجدي دي خیلیم دے کنے زکر ما توستوی چی دا دلیل دیر باریک دے یعنی دے حدیث کی دا نشتی چی دا مریض دعا خق قبلی خوی خبر تراؤو استیشو چی اللہ وی کتا دا غیق خوالا ورغلی وی زبا علتا وی زبا دی مندلی وی نو چی اللہ و تا دومن نجدی دا وغا اللہ تا دومن نجدی دے خوالا ورغلی دعا گانیم قبلی کنے نو خیری ورم قبلی مریض انسان بعض علماء دا فائدہ دی کلم دا او بیان کریم دا او را بشیم انشاءاللہ دا خبر دی کتاب کشتی پا مریض انسان بانی ویزان دا پارا دعاگانی غواری کرتا چا خوالا ورشی کنا او بیماری نوزان لپی دعاو غوارا زکر چی دا اللہ تا دیر نیش دیر اولی اللہ تا نیش دیر ایسی تا پوس سخت کی او رب العالمین خپل بندگان پا سخت کی نپریدی دا خود آدم بچے دے چی سخت کی دی پری جی اللہ خود تا سخت کی نپری جی چی کلتا پر حت کی لاغا بندگی کلی ندی پری جی دم را وفا والا رب دے چی تے معمولی یاد کی کنا او معمولی عبادت تے والا اوکو سخت کی دی بیا یوازی چرتا نپری جی نو اتم انسان کم یو شؤنہم بیمار دعا خقبلی گی دی بیماری با دوران کی لسم انسانی ذکر کرے دی یو مسلمان دی بل مسلمان دی پارا پششا دعا خقبلی گی دی یو مسلمان دعا دی بل دی پارا پششا خقبلی گی پششا دلیل اولی حدیث ابو الدردار رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دعوت المرء المسلم لأخیه بظہر الغیب مستجابا دیو مسلمان دا بل مسلمان دا پار پششا دعا قبول کریشوی دا یعنی قبلی گی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی عند رأسه ملک موکل دا غائبان دعا کونکی دا سر دا پاس یو ملک مقرر شوی پا ملائکو کی
كلما دعا لأخيه بخير چکلهم دے دعا د خیر خپل رور د پاره غواړي د بلچا د پاره قال الملك الموكل به آمين ولك بمثل نو هغه ملک چې ملائکو کې کم دی مقرر شوی هغه په آمین وی او وی چې ستا د پاره دیم په شان د دی یعنی الټه ملائک بیا د ده د پاره دعا غواړي ستا د پاره دی په شان د دی خو دعا شو ستا د پاره کا دا حدیث امام مسلم راوړی دی پشی شا دعا دا مسلمان دا پارا نو دیسی ویلی شیستا دا پارا دیم دیسی بخل مکوی با دیکی دا بس پا دعا گانو کم بخل کئی لکرا بشی کنا او یار دا دا مسلمان او دا باچایان او دا دا سی او دا بیدین او دا دا او دا دا ولی یار دا مسلمان او بانی ظلم روان دا مسلمان او بانی دا روان سید ظلم روان دی تا سکڑی دی ذکر تاسو نه ته اوس کوم ځان له جواب ورکې په تاسو کې کم سړی په دې هفته کې ځان له جواب ورکې حقیقت کې کم سړی په دې هفته کې د هغه مسلمانانو دپاره دعاګانې غوښتې دي چې کم مسلمانان د دنیا چې په هر ګوټ کې د هغوی سخته ده چا دعاګانې غوښتې په دې هفته کې لرې نظم تا ته ما یعنی ورځ درته نه یم گینٹر رتم نے اب تا میرے تو ہوئی پا دی اب تا کتا دی سویلی دی یو دعا یو دیرنا چی اللہ دا پلسطین پا مسلمانہ رحمو کی یا اللہ دا افغانستان پا مسلمانہ رحمو کی اگر زلزل پیرا لیا بیا پی سیلا برا یا اللہ دا کشمیر پا مسلمانہ رحمو کی یا اللہ دا پلانی ملک و پلانی ملک کل دیکھڑی تا اسی بتا پوسونی تا نری او دا باچائن ولی دیسی نو یا پلانے ولی دیسی نو تا خو خپل اسی موری اول برو کتا چا دعا گوختے چا دا پارا او پا دی دعا گوختو کستا خیر دی سنگا ملائک وی گور تا دا اگر دا پارا دعا گوختا تا گوختا کی دیشی قبولشی او کی دیشی نا وستا دا پارا چا گوختا ملائکو چا اگر قبولشی وی دعا دا اسی سڑے دا دعا گواری پا مخا سورہ خیست دعا دا وخا آسان دا ورابم شدی کتاب کی رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین دا دعا دا چا دا دا ابراہیم علیہ السلام دا رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب یا اللہ ماو بخا زمان مور پلارو بخا او دا طول مسلمانانو بخا چکل حساب کتاب شروع شی طولو تی دعا اکر یا پختو کی یا اللہ بمسلمانان رحمو کی یا اللہ جی بچان سخت ہے تو برحم بلدام لازم نہیں تاثر بے اسرے درخواست داخلی دو دعا یعنی بعض دی انتظار کیلی چی ماں سر بسوک فائل داخل کی نبیہ بزر داخل دے پارا دعا گوارا تا یہ مسلمان پر سخت ہے کی ورے دعا گانے والا گوارا اس خود دقا دعا گانے عادتی پر کم راو تیری دا یعنی وی مولا دعا کردے و فیس بک باندی دی فیس بوک زمان جلدی طولی بویستی ہر شیل تراواند دکا پریدا زدانے ہم چی دکا دعا صحیح ندا و لازم نرے چی تے چاہتا ہو خیوتے ولی کی مسلمان دی پسخت ولی دو پسخت کی دی ولی دو دکی ہم دعا گڑو یا اللہ رحم پوک یا اللہ سخت تیلے ریک و لازم نرے چی دینا سو خبر شی سر دی سو خبر نیشی دکا چی تے دے مسلمان دا پارا پشی شاگواری او دلتا دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا مسلمان ذکر کردے وی دعوت المرء المسلم لی اخیه بی ظاہر الغیب ظاہر الغیب مانا پشی شا دعا گانی دا دا مسلمانوں دا پارواری دیکی ستام فائدہ دا دیکی ستام فائدہ دا اواسیو اسی بعض زینو کی دا خبر دا سراغلی دا دی دا غصر دی حدیث سر دا خبر رہا دا شو چیو سڑی با دا دعا ویڈی را گختا چی اللہ زمگا پلانے دوست چی دا غلط دوی بخزا ورکی
اخذ او بزال لامین و او بل غواړي بیا غچر ته چپ وکړي دا چې دا ډیر وران دي ته وزاد نه پاره غواړي کیږي دې چې دا دعا کوي چې الله پلاری دې به خزه ورکي خو ملایکو چې تاسو دې ملاو شي کنه هلته خو دې یری نه مخامخ کوړي چې ولې چې الله مال راکي طریقې دا جوړ کړی دی چې الله پلانی لا دې به خزه ورکي نو دې ته به ملاو شي دا چې منځ کې خبر رااله خو هر مسلمان د پاره چې ته دعا غواړي نو ملایک پہ امین وایي چې امین پہ وایي ملایک پہ امین وایي څه شوه قبول شوه او بیا بله فایده پکې دا ده چې دای مو وي ولکه بمثلنا استاد پاره دیم دي سي یو لسم انسان ذکر کړی دی وایي د عدل کوونکي بادشاه دعا ښه قبلیږي د عدل کوونکي بادشاه دعا ښه قبلیږي دلیل پر وړی د حدیث امام ابن ماجه امام ترمذی راوړی ابو هريره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده ثلاثة لا ترد دعوتهم دری کسان دی چې دا غوی دعا نرد کیږي اسی خبر می زین ترانا دا اکثر مسلی چې تاسو ته بیانوم اکثر مسلی او وضاحتونه چې بیانی دا اوس څومره مسلی تاسو وری دا د قران نبی دلیل لیکل د حدیث نه حدیثونه دي کې نه چې دا حدیثونه دي پرې خو دوی تاسو سره پاتې شي شو منکرین حدیثو د پاره د سوچ خبره ده وای موږ صرف قران منو دا مسلې به د کوم ځای نه به ثابتې دا یو منکر حدیث د یو عالم سره بس کو او صرف یو څو سوال یې وکړو وی صرف په جواب د قران نه راکې هم دلی قرآن ببارک دن معلومات کو در قرآن سو کال کرا گلے جی او پا کم طریقو سر وحی بیا نازل شوی دا لیکن جی وحی نازل دو کو اقسام دی حدیث سنو کی خونا جواب بدا سن رکے قرآن صرف دایو دودری سوالی تیو کڑو آگو ترا سی اریان اریان کتو دا زیر مخینو ولی اس قرآن کی کم ذکر دی چھے قرآن دیر اشکال کی نازل شوید اشتی بگی دا وحی اقسام بگی اشتی نا دیر مسئلی ولی گورا دا قرآن اللہ یو لند او جامع کتاب را لے گلے دی چھے طول امتی تلاوت کی یا دیگی زام پی پوکی نو پیغمبری راولی گو دا دق کتاب دا وضاحت تا پارا او چې ته دا وضاحت رد کې نو په کتاب به پوه شي لکه مثال یې داسې دی زه تاله د امام نووي رحمه الله هغه څلوېښت حدیثونه موږ ویلي وو کنه زه تاله هغه متن راوړم متن متن معنی هغه څلوېښت حدیثونه کتاب تاله مې درکو چې دا کتاب دی ورسره دا غټ کتاب دا د دې حدیثونو شرحه ده اته مړه دغه درک شرحه درکه خو دغه متن مال را کدا سلوی حدیثونا پو بش نبوی شرح قطع لری کڑا وضاحت قطع زنگ والا ما پا دی قرآن ام داگا وقت پوری نیشی پوی دے چی سو پوری دے پیغمبر حدیثونا تنی واپس شوی دا منز کیو فائدہ رالا نو زما حیرسی چی کم خبر می ذہن ترا چی زمجتا اس تے بیان کم خدا عدل کون کی بادشاہ دعا خر قبلی گا ابو حریر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا ثلاثت لا ترد دعوتهم دری قسم خلق دی چی دا گوی دعا نرد کی الامام العادل عادل عدل کون کے بادشاہ والصائم حتی یفطر او روجدار تردی چی روجمات کی دا روجدی خو مسلح تیرم شو ودعوة المظلوم مظلوم دريم دي ده مظلوم خيري وورا قرا ودعوة المظلوم يرفعها الله دون الغمام يوم القيامة
الله به د قیامت په ورځ د خیری د مظلوم د خیری ښه الله به د قیامت په ورځ د خیری د دې مظلوم د دعا د مظلوم د وریځې نه بره اوچته کي یعنی وابېړئ د وریځو نه دومره به اوچته ویسي بره وتفتح لها ابواب السماء او دې ته به د اسمان دروازې کولاو کړی شي ما تیر شوي درس کې په دې ظلم باندې ښه تفصیلي خبره کړې وه خو دې ته اوس غوږ کېږ مظلوم خیری معمولی مګڼه دا خیری الله د وریځو نه بره اړی نو بیا دې ته د قیامت په ورځ به دې ته دروازې د اسمان کولاو کړی شي ویقول او الله ورته دا ویګوره بعزتي بخبل عزت ميدي قسم يا اللهوي لأنصرنك ولو بعد حين تزب خام خاستام رستكوم اگر چه سمود بادي اگر كسا وقت بكي ولگي خم رست با الله كي تپوس با الله كي وشي اللهوي زب امرستكوم او زب تپوسكوم لدي مظلوم نو كافي دا فالله ورسر قسم مخروع زما دي بخبل عزت قسمي چې زه به تپوس کو دا معمولي مګڼه که چا سره دې ظلم کړی که نه اکه هر څوک تیر شوي بیان کې ما ښه تفصیل ذکر کړی که ښځه ده که بچی دي مور پلار ملګري نوکر خادم کشران مشران چا سره چې دیم ظلم کړی دی الله وی زما دی بخپل عزت قسمی چې زه به مرسته کومه تپوس به کوم اگر که سموده پکې ولګي یعنی مطلب دا دی چې په دې مه خوشحالېږه که چېرته مظلوم خیری وکړي او ته الله یکدم راونه نیوي نو په دې مه خوشحالېږه د الله ته څه وخته پورې پرېښودې بیا به دې راونیسي بس په دې خوشحاله شي چې یعنی خبره که څه شوه پاتې شوه نه پاتې نه ده حساب به یې کېږي خبر موږ دې څه کوله دې حدیث کې دلیل څه دی عادل کون کې بادشاہ امام العادل د مسلمانانو هغه بادشاہ چې عدل کوي انصاف کوي هر چا ته د هغه حق ورکوي اوس چې دومره لوی عبادت یې کړی دی چې هر چا ته د هغه حق ورکوي نو رب العالمین ورسره دا احسان وکړو چې د ده دعا قبلوي په دې کې اشاره ده دې ته چې مشرانو له پکار دی چې عدل او انصاف کوي دلته خو امام ذکر شوی دی عام مشر خو نور هر مشر له پکار دی که هغه د ملک په سطحه مشر دی که هغه په علاقه مشر دی که په کور کې مشر دی عدل به کوي ظلم او زیاتی به نه کوي تر دې چې شریعت منع کړې ده چې کور کې پلار به هم د بچو سره څه کوي عدل به کوي دو خزی دی دری دی سلور دی منس که بسکی عدل بکی در رب العالمین عدل خوخته او عدل پا منگ لازم کرده و پا خپل عدل کون که با چاہتی دو لسم انسانی ذکر کرده و یا اللہ لردیر یا دون که انسان دعا خا قبلی چی سو کم اللہ دیر یا دی دا غا دعا خا قبلی کی سبحان اللہ یعنی دا اللہ دی رحمت تک کل سڑے حیران شکن سو پراخ رحمت تک پا دی نورو کی ترانے لی خودی کی خبرائی شکن اللہ دیر یادو دعا با دی قبلی دلیل پی مؤلف راوڑے دے یو روایت تے امام بیحقی پا شعب الیمان کی راوڑے دے امام طبرانی پا دعا کتاب کی راوڑے دے ابو حریر رضی اللہ عنوی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناشنا شاگرد دے گورے دا علم علمی یعنی کل ابو حریر رضی اللہ عنہ وفات شوی دنیا نا تلے دا او ذکری جوندے دے خوچے منگڑا کو دا گنو ہوئے سمر اجری دا آگا چاہ دا پارا چی سوک دینو خیو بے نورو تیز دکی یعنی تمڑی قبر کے پرو تی او ستا ذکر بکی تا چی کم خیر خلکو تا خوال دے اچی سمر مخی تزی اللہ بے بتال اجر درکی او چی سوم روی لیکی ابل ورز دا مسجد نبوی غٹ عالم او شیخ العلامہ سلیمان الرحیل حفظه اللہ دا دیر لوی عالم دے و دیر
رسوخ ولا الله بعلم كي وركده وزك الله ولا قو شد زكي زيم وركده ده حتى مسي نبوي كي لاقد رسوني أقدر نشنا خبره وكده ده خير خو بلت وي ما غبيان وردو وي ده بستا دير لوي بدبختي چستا بچو تا سور فاتحا او دا منزه دا اذکار ستان مخ که بلسو کو خی ولی با بدبخت یعنی چه سو پورستا دا بچه سور فاتحا وی اللہ با جرتا رزک دی علماء دا ذهنی سن اشنا خبره اکر تا خوب معمولی گرنی خوب معمولی مگرن تا بچه ولی اولا رفیزا قاری سبن ازده کزا نا دا ابتدائی سوت تو خایا کده دی بچی دی سل کال عمرو کنا او پا ورز کی دی سو رکات کے او پا هر رکات کے سور فاتحوی تا بسی حجر در روایت یہ سبحان رب العظیم اجر تا بسی در روایت سبحان رب العلاوی تا بسی حجر در روایت ربنا آتینا تا بسی حجر در روایت ایتاڑی رناشنا خبر اکڑا زمان دی کوتا ہی تا شیخ حفظه اللہ وی کدا تا ونکر دستا لوی بدبختی دا چی دومر لوی اجر تا نبل چا واقستا او دومر لوی سلسل تا نبل شدی واقستا تو کدا ناشنا سلسل دا کر لکا اس تا بچی مثال کے مگوی پینز بچی دی دیزا دی پینزو وانو تا دا سور فاتحا و دا مختصر سورتنا و کلمہ و دا اللہ پا بارکی بنیادی خبر دا تا بڑو کالی کی خولی تا و تا خولی سو پوری چی دوی داوی تا پسی اجر در روان دے خبر پا دیزی والار نرے چی بیاغوی اخپلو تاو خید اغیی چی وی تا پسی اجر در روان او بیاغوی او بیاغوی او کم اجر تاو گٹو نو بیسم خیال دے چی او سڑے علم دے امت تا خیر بیان دا علماء دیر اوچت خلق تھی دیر خوش نصیبہ یعنی اس لئے خبر بیان کی پا زرگاو نا پا لکاو نا دا خبر روانی روانی او خلق پی عمل کی او نور تخی وغی نور تخی وغی نور تخی اللہ اکبر سمرلو یہ سلسلہ روانت او دا باچائی دا سلکی او دا جون دے چی سڑے او دا پروتی او پتا پسی دنیا کی او دا پروت تا بیغما او اجر سلسل روان دا سکار کیلی گیا دے اجر روان دے بیمار دے اجر روان دے خوشال دے اجر روان دے خپ دے اجر پسی روان دے اخیر اکی مر شو دنیا لر اجر پسی روان دے نو خبرمی سکھو لے دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ استاذ انہوں نے تکڑے میں خبری پہ یاد کی گنا کنا تاوز تکڑے خواہ جزیم دے جواب نہ راکا ہوئے ما خبر دے چاہ شروع کرے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی سنگی اگر ذکر یاد پاتی شو اسی چاہتا چاہ دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا مال باس کرے اسی کہ سیرت رائشی خرق خبر ہو کی نور سو کوئی جی مال بسر سمر ہو رنگ سو ہو بلڈنگ کی وہ کنو جیدہ دے کرو ابو حریرہ رضی اللہ عنہ اللہ دی ترازیش ہے واللہ ترازیر ہے دب بار بار ویلے کی وہاں قبر کے پروتے نبی اسی دی پیغمبر بسم رائی جری اللہ اکبر یہ طول امت چی سکی دی پیغمبر پر کبرا خاتا ہر عبادت کبرا خاتا ابو حریر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاثت لا يرد اللہ دعاءہم دریکہ ساندی چا اللہ دا گوی دعا نرد کی الذاکر اللہ کثیرا یو اللہ لدہ دیر یادون کے ودعوت المظلوم او مظلوم انسان والامام المقصد او عادل باچہ دا باچہ خبر موشوہ دا مظلوم خبر موشوا دیزی کی نوی سا دا دا اللہ ذکر کون کے ہو اذاکر اللہ کثیرا کثیرا بکشتی سمت تب دا کثیرا دیر سبدانی اللہ لرہ یادون کی
الله لره دير يادون كي ده الدعاء الله قبلي دير ولي ولا قبلي الله تني جديد زكي جي بما خي يادي نو چي دي دومر الله يدي اغا الله بده دعاء غاين قبلي ها قبلي اذكر الله ذكرا كثيرا الله وما ياتك خدير ما ياتك او دمر غيرتي ذات ما توصلك سات ما كيو يعني حديث كرازي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي الله وي وي كل شيء دا ادم دا بچي ما يات كي زان سرا زيم يات كم دا زان سرا او چي كل دي ما پا يو بيتك او مجلس كي دا خلقو پا منز كي يات كي زيد دي مجلس نا پا غور مجلس كي آغا دا عرش پا خواه كي دا ملائكو پا منز كي يات كو دا تذكير الله التوكي تيادي تابيادي او زكا الله يذكروني اذكركم ما يادوي زبتاسو يادو نو الله تتا يادي ايك يو دادا جستا دعاء قبلي دامي وما ننا الله دا يادولو انسان لرا الله بستا دعاء اغبخ قبلي قريو فايدية بارت دا خبر ذكرك سورة الأحزاب كده آيات الله سبحانه وتعالى ده مؤمنان صفات ذكر كريتي إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات مسلمانان سري مسلمانان خزي بيأمغي تدير صفاتي عبادت كون کی سڑی عبادت كون کی خزی روجدار سڑی روجداری خزی او منز كون کی سڑی منز كون کی خزی زکاة ورکون کی سڑی زکاة ورکون کی خزی او دیسی بیعزا والحافظین لفروجهم والحافظات اواغ سڑی چی دا عورتون حفاظت کی اخبل اواغ زنانا چی دا اخبل عورتون حفاظت کی بیسوی والذاكرين الله كثيرا والذاكرات او الله لرى يدون كي دير دبل عباده سر دير نه ویلی دلیل ویلی چې زکات ورکون کی دير دير زکات ورکون کی دير روجی نیون کی نه نه دير الله لرى يدون کی دایو دې شی عبادت ته جلدی صحت نشته یادوې سمره چې سمره یادولې شي کله هر کله ده كم وقت پوری چه سمر دي واسي ذكر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر صحابی تاوی وی دا جب دی همیشه لمده ساته دا اللہ پا ذکر همیشه لمده ساته نو چه کرتا اللہ دیر یاده اللہ بستا دو آگانی اگر با اللہ قبلی خواه دیار لسم انسانی ذکر کرده ده کم کسی ده اللہ پا ذکر سر پا حالات تا ودس کی ودشی ده اگر دعا خواه قبلی سو خبری دی بکی ده اللہ پا ذکر سر ودشو پا حالات تا ودس کی دو خبری دی بره چی تا ودکی گو چاردام دی کرده او ذکر مطبع اللہ دولی انا که مسنون اذکار چی کم دی اگر سر اوه دليل روى معاذ بن جبل روايته پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يبيت على ذكر طاهرا وقو تكيري ده حديث ابو داود روى امام احمد من روى امام طبراني من روى پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي نشته مسلمان چه ده الله پا ذكر یا دولو سر با او دس يعني پا او دس کی او دكيگي ده الله ذكر يوكو او دس پا حالات کی او دشو فيتعار من الليل بيد شبي راويخش منسكي راويخش فيسأل الله خيرا من الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه ندالان دا الدنيا أو دا آخرت دا خير سؤال كي مقر الله غل راغور كي لازم بلور كي أكتر الدنيا خير غواري أو كلا آخرت غواري جران كارت سري بكي سيدي او دس بو کیا اسی کرو کہ بس اچھی موبیل دسر اللہ اس کی نا ذکر دی بیا نہیں دیکھ رہے
زکه یو دغه وخت پورې موبایل ګوري چې څو پورې سترګې سرې شوي نه او بالکل خراب شوي نه حالات یا موبایل کې بیټری ختم شوي نه خو دې لګي او کله وتی درس لا یاره بس دا سیده بدن مې لسی مړ مړ یو خوب دغه د الله له دین دپاره به دې بانی شروع کی زه دا بربر که تاسو ته کیسه جو خیالي زه پورې درسونو کې نیټ او دې خبرو باره کې ډېر تنبیهات ورکوم موجه دارې چې موږ یې نقصانات یینو تاسو نه دي لیدلي نقصانات نه ویده کېږي کله دې دغه شان ویدلی اوده پروت وي او بیا راپاسېدو سره او الموبایل کوله او که ده ته چا میسیج یې کړی څه موزي رالا دی ده ته به ګوره چا میسیج یې کړی او دا یو غټ مصروفه سړی دی چرته دې سره منډه ووه راپاسېدو سره لاړ شه او دس که قرآن د الله راوله چې الله څه وایي څه میسیج یې الله رالېږي دا میسیج یې دي که دا هم وګوره ترجمه راواله درس ته کښېنه چې الله څه وایي نو دا ډېره اسانه طریقه ده ګرانه نه ده چې له شپې اوده کېږي او دس که اذکار مسنون ووایه انشاءالله تاسو کښې اکثرو ته به یاد دي او دې کتاب کښې را روان دي څوارلسم کس یې ذکر کړی دی او د آخرنۍ ذکر کړی دی وایي الله چې د چا نه راضي او ورسره محبت کوي نو د دغه عظیم انسان دعا هم ښه قبلېږي دې ځي کې خبره ټوله راغونډه کړه الله چې د چا نه راضي او ورسره محبت کوي نو د دغه انسان دعا قبلېږي حدیث راوړی اوږد حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه یو دا حدیث امام بخاري راوړی دی الله دې د امام بخاري نه راضي شي او الله دې د هغه مرتبې ښه بلندې کړي او الله دې موږ د هغه په دې کتاب او د هغه په دې علم باندې د الله موږ پوه کړي ابو هريره رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې ده ان الله قال الله وي اوس دا حدیث څه دی دا اوس حدیث قدسي دی ځکه چې خبره څوک کوي الله کې غوږ وته کېږي ګوره دې سند ته ګوره حدیث چا راوړی دی نه امام بخاري یو خو دا ټاپه پرې ولګېده کوي نو امام بخاري بیا سند رسولی د ابو هريره رضي الله عنه ته ابو هريره بیان کړی د پیغمبر نه نو پیغمبر بیان کړی د الله نه دا معمولي خبره مه ګڼه الله وایي من عاد لي وليا فقد اذنته بالحرب چا چې زما د دوست سره دښمني وکړه نو هغه سره زما د جنګ اعلان دی د الله دوست یعنی د الله بندګي کوونکی دینداره شخص موحد متبع دا د الله دوست دی د الله د دوست سره چې هر قسم دښمني وکړه د هغه د طرف نه الله تا سره جنګ کوي دا یاده کړه یعنی دې سړي ورون ټپولی دی چا ته الله ته ډېره غټه خبره ده ګوره وما تقرب الي عبدي بشيء احب اليه مما افترضت عليه او نه رانږدې کېږي ما ته زما بنده په یو شي سره چې هغه ما ته ډېر محبوب وي د دې نه کوم چې پې ما لازم کړي دي یعنی کله چې بنده الله ته نږدې کېدو دپاره څه کوي اعمال کوي نو په ټولو کې خوښ عمل الله کم یو دی کم چې الله لازم کړی دی یعنی فرضي عبادات په ټولو عباداتو کې د الله کم عبادت ډېر خوښ دی فرضي چې الله په تا لازم کړي وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه دا نیکان خلق ګوره صرف په فرضي عبادتونو باندې اکتفا نه کوي وایي او همیشه بنده زما رانږدې کېږي ما ته په نفلونو سره تر دې چې زه د هغه سره مینه شروع کما نفلي عبادت چې هر یو وي دومره دی په دې نفلي عباداتو کې دا نیک بنده ورننوځي چې الله ورسره څه شروع کړي محبت او مینه شروع کړي اوس دې کومې مرتبې ته ورسېد الله ورسره محبت کړي فاذا احببته کله چې زه د دې بنده سره محبت شروع کړم كنت سمعه الذي يسمع به نو زه د هغه غوږ وګرځم چې په هغې سره هغه اورېدل کوي وبصره الذي يبصر به او د هغه سترګه وګرځم چې په هغې سره هغه لیدل کوي ويده التي يبطش بها او د هغه لاس وګرځم چې په هغې سره هغه نیول کوي ورجله التي يمشي بها او د هغه خپو وګرځم چې په هغې سره هغه تلل کوي
ده حدیث ما سو سو بیری بین کرم دیم سوری دلیم دی چرد زمان کتاب الرقاق کی دیر تفصیلی بین شئی معنی دی سرہ منگ دی وضاحت کر بارک اللہ فیک معنی دا دا چی دے پا دی غوک باندی اگر سا اوری چی دا اللہ خوخی دے پا دی استرگو باندی اگر سا اینی چی دا اللہ خوخی دے پا دی لسنو باندی اگر سرانی سی چی دا اللہ پی رضائی دے پا دی خپا باندی اگر زی تزی چی اللہ پی رضی کی او چی کل دی او بندولی دو چی دے استرگو حفاظت کی دو دا غوگونو دا لسنو دا خپو پوش چی اللہ پی سدے اللہ پی مہیند وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ او کچری اگر زمان سغواری خام خواب ورلورکو دیتا پارے دا حدیث رہو نیک بندہ دیکھا دی اللہ تیرا زید اللہ ورسر محبت کینو چی دیوز دا اللہ نسم گواری اللہ بولا ورکی وَلَئِنِ اسْتَعَادَنِي لَأُعِيذَنَّهُ او کچری اگر پا ما سر دا سشین پناو گواری نو خام خواز آگر لر پناورکو ما یعنی چی اللہ تدوی چی اللہ دا پلانی شین میں بچ کا اللہ میں بچ کے وما ترددت عن شيء انا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته او زيتي سكار كوما اللوي نمات دمر ترددني سمرتي د مؤمن بند بروح اغستلو كي اغد التكليف دلا سمرغ نخو خي او مات دا غد تكليف بدلغي خدا فيصل دا الله سنگ تكليف بدلغي نا دیر وضاحتونی خسری بیو کوم مختصر کی جو خاتم دی اللہ چی پا دی انسان بانی مرگ راولی طبیعی دا مرگ ہر سڑے نخوا خیلی طبیعی لیکن او مؤمن کا مرگ خوا خیلی نخوم دا خوا خیلی چی دا اللہ سر رو میں ملاقات توشی او جنت تبزمو او جدا مسئلہ خونور دا انسانانو پا طبیعت کی دادا چی مرگ پی خانے لے گی بل دا مرگ آگا سخت مسلمان بنده چی خصوصا رایا دیکی اوز دے دا مرگ نخوا خی رب العالمین دل تکلیف ورکول نگواری اسی دی خبری تم سوچتے یعنی دے تکلیف نخوا خی او اللام نگواری دل تکلیف ورکی نو دا تکلیف نیج دا مرگی برا وستو سنگ بیوی دقی جواب دی بارك الله فيك. بارك الله فيك ورفع الله قدرك دا انسان خوي چي زوي خوالله دا نخو خي چي دي بدي دنیا كي و بدي تكلفونو كي واخر كي دا بودا والي اغا جونا وغا دا زلت جونا وغا خلق دي تنجي يا با بمارو كي پروتي رب العالمين دا نخو خي نو دا مرگم گره يو قسم نعمت تي برك سده نعمت تي نور بایدی تفصیل نکو اخبر زکی تفصیل شوئے دے خواہ سو انسانا سو قسم خلق نن ذکر شو او نن نن او دلتا با سوک ذکر کی دلتا لگے جی داغ اللہ بخلی دی نا تنتا با مخا ذکر کی بس نا تم ذکر کی بعض کتابون آڑی راڑی پا کتاب کی تم وار خطا دے جو اس کم زی ہوئے بلی سوک نیش دی نا ویو دا صحیح شو خوشحالی کی دعا گختن کی دعا اللہ پر وقت مصیبت کی قبلی خدا من تیر شیو اب تکی ذکر کرو صحیح شو بیا مخ کی تا چکم لی کری دا گو ہے دا روجہ دار انسان دعا خق قبلی گی دا عدل بچہ دعا خق قبلی گی دا بیمار انسان دعا خواہ قبلی گی دیو مسلمان دا بل دا پارا پشیشا دعا خواہ قبلی گی اللہ لرایادون کے دعا خواہ قبلی گی چی اللہ تیرا عزی و اللہ سر محبت کی دعا خواہ قبلی گی یو پاتشو چیو سڑے دے ذکر پا حالات کی او دس پا حالات کی او دیشی دا گھر دعا قبلی جیسے ٹول سو شو ٹول سوار لس شو انشاءاللہ روان درس کے با یو نوے بابا فصل شروع کو الَّذین لا تستجاب دعواتهم اگر کسان چی دا گوی دعا گانی اللہ نا قبلی
أغو بي ذكرك ورب العالمين دي لمن دعاءنا وعبادات قبولك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.